أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الكريم وطول پشتون کام تا وطول پشتون تاپوز مومن تا دزر لکومی سلامون اولان دیکوم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ومغفراتہ. چونکہ نن پٹول ننے کی دا انسانی حقوقو نړیوال ورځ ده، هم په دا سلسله کې نن زه د خپل کام د خپل قبیل د خپل وطن سره مخامخ یم. پر دې باندې به یو څه منجلس وکړو. عزیزانو، کومه نن ورځ چې ده په دې کې په ټوله نړۍ پر ظلم باندې، پر جبر باندې او د ټولو انسانانو پر حقوقو باندې مجلسونه کیږي. په کومو ملکو کې چې د انسانانو سره ښه وضع کیږي، د انسانانو سره ښه سلوک کیږي، هغو ته خلک شابشی ورکوي. چې په کومو ملکو کې د انسانانو سره ظلمونه کیږي، هغه عالمي نړۍ په خپل نوټس کې راولي. چونکه موږ په دې ریاست پاکستان کې د پښتون کام په هیڅ باندې یو ډېر لوی پراخ قوم پروت یو. د دې ریاست چند ریاستي ادارو زموږ د کام، زموږ د قبیل، زموږ د وطن یو داسې دښمني په مخه اخیستې ده چې هغه په ټوله نړۍ کې هیڅ یو مثال نه لري. شناخته او ښکاره مجلس دی د پښتانه په حواله باندې. نن هغه ورځ ده، نن په کار دا ولو چې د پښتانه په هر ښار کې د دې ظلم د دې جبر په خلاف باندې پروګرامونه جوړ کړي ولوي. لیکن افسوس په دې حواله باندې چندانې پروګرامونه په پښتون وطن کې نسو معلوم. چونکه دا د دې وطن د معلمانو کار ولو، دا په دې وطن کې د وکیلانو کار ولو، دا په دې وطن کې د انجینرانو کار ولو، دا په دې وطن کې د دې وطن د پوه خلکو ولو، د سرمایدارانو خلکو ولو چې نن د دې خپل کام دپاره دوی یو ډېر لوی لوی پروګرامونه انعقاد کړي ولی او ونړۍ ته یې ښکاره کړي ولی چې زموږ سره په دې ریاست کې دغه ظلم او دغه جبر شروع دی. دا ټیم په پاکستان کې چې کوم حالات د جنوبي وزیرستان دي، تقریبا د جنوبي وزیرستان کې دا پنځلس ورځې بالا کېږي چې کرفیو روانه ده. په کراچۍ کې تقریبا په دې میاشت کې درې څلور ځوانان وویشتل شول ناګاه، او د دوی سره ظلم وسلو، جبر وسلو. دا چوکۍ سره زموږ تقریبا دا ټیم در پنځو زره قوم په احتجاج او پړتال اخته دي. د دې جبر د دې ریاستي ادارو د دې د ظلم د لاسه دا ټیم پر احتجاج باندې. دا ټیم په کوټه کې، په لورلایي کې، دا ټیم په ژوب کې، دا ټیم په ضلع کلا عبدالله کې ریاستی ادارو چې کوم حالات پر موږ باندې جوړ کړي دي، دا د سهولو وړ نه دي، دا د برداشت وړ نه دي. نن درې ورځې مخکې ریاستی ادارو زموږ پنځه سوه
کم زمر وطن دی پر آغا باندی یو بار انگریز چی پا کم آغا کی قبضہ وکل بیای مجھ و دی زمر تاریخ پروتی زمر مامون زکو اسنا دی نن دا ایسی پا نام باندی زمر پر پر باندی یو داسی قبضہ روان دا پاکستان ریاستی ادارو یو کمپنی ده این ایل سی زموږ پر مکمل کاروبار باندې قبضه کول غواړي زموږ مکمل وطن قبضه کول غواړي زموږ وطن خاوره باندې نور خلک راوستل آباد دل غواړي دای دلته خپل کاروبار دلته باندې پنجاب یا باندې دا مکمل کاروبار او ژوند او زندگی باندې واغو ته په لاسو کې چونکه دا په اډوانس کې موږ بدنامه کړی یو په دهشتګرد باندې په تخریبکار باندې تو باندی پا برانو پا بستانات کردو باندی هر اوراز مرد وطن زدره در سلور سلور کسان نامعلوم اپراد موتکی نامعلوم سی کم دیاغا مرد معلوم دی نامعلوم و خلق تا با نی معلوم لیکن و پشتانه کام تا خامخاور معلوم دی عجزان استر گرون کو و خپل وطن تا پداسی کمزوری نظر باندی نو گورو ندا خلق پر مرد باندی رحم لری نہ دا وطن دلتا خلق دا معاوضے خبر رکھی نہ دا وطن دا معاوضے وطن دی دا وطن زمر دا دے ٹول کام دا دے ٹول قبیل شارک دی یو سائڈ یو وجہ دا یو سائڈ بل وجہ دا کہ زمر رکھتے شوالا مجھ خواب بادا نکل بیا با می یو وجہ راماتی بیا با می بل وجہ راماتی بیا با نو پر شار بندی عملہ پسکی بیا با دا شار زل باریش بیا با دا وطن زل باریش و ٹول پشتان کام تا خواستو زاری ورتکو چی نور اللہ پروائی نور غفلت مشتا ندی پکار چی مجوک دلتا چی کم خلق دا دیر وقت سیاسی پاٹیانی دی دلتا پا مجھو دی کمی خبری کئی دا باچا خان کاغا دا مولانا موتی محمود نغرائی دی دا خپل دا توپو خلی دی دا پشتان کام چی کم تبایی و بربادی غواری پاگا دا وشکو سرا پورتا سوی دی دا وشکو دا سیلاب سرا پورتا سوی دی دا عزتو را پورتا کری دی پا دا جنازو اغا علات ولو چی ٹولی ننی ټول نړۍ اشار پر کړی ولو پر اوله پر افغانستان باندې کړی ولو د جهاد په نامه باندې بیا پر جنوبی وزیرستان باندې طالبان پر نامه باندې کړی ولو موږ څنګه کام یو موږ ولې سر نه خلاصو په یو دورانیا کې پر موږ باندې دوه نمونه استعمال سلو پر یو نامه باندې پر موږ باندې امریکا را ټول کله پر موږ باندې ټول نړۍ را ټول کله چې دا روس راغلی دی کافران دی پلان د بستان ده برته برته په جنوبی وزیرستان بیا د طالبانو په نامه باندې وی چې دلته طالبان دي بیا د امریکای سره ډالر راکی بیا د خپل کاروبار پر پښتانه باندې خلاصي د پښتانه مندې ویوړې د پښتانه خوندې ویوړلې د پښتانه بزرګونو ځوانان په لکونو ځوانان در په در رسول ټکټ کور رسول جیل خانې په ټکې دي ادرې په ټکې دي مندونه په ډاکټې سپیانو غوښو خوړلې وانو غوښو خوړلې عجزانو نن ورځی په کراچی کې وګو پښتانه کادرو قیمت وګوري د پښتانه روزګار وګوري پښتون یو کم ځای ته درولې دي دا نن نن زموږ تمام ټرانسپورټي سره پر احتجاج باندې ناست دي د دې بارډر سمجو یو کاټن په شاز مړو څوک واخی روان دي روان دي د کراچی پر رشپتونه پر ورکی د کوزګاټ رشپتونه مسیالي رشپتونه دي د لیویز والا د پولیس والا ایف سی رینجرز والا کسٹم والا دا مکمل رشپتونه پر واخی پر واخی چې کراچی مارکیټ ته ورسول هلته بیا د پاکستان ریاستی ادارې پر هغه باندې چاپه وي چې تو کافر یې ستا سر چټ مال لام دی و موږ ته یې پتواره کړې
اجزانو سر به سر خلاصو په کراچی کې تاسو ولیدل په دا اوس وروسته شپو کې یو ناولی ځوان پر دا سر باندې په ګولۍ وویشتې ورلی تانې لرا پایار یم پر وکئ اپایار یم پر وکئ مجرم یم کې چې ما غل وویشتې ما ډاکو وویشتې ما غواکار وویشتې ټول سیاسي پالچانې چې کوم پر منظور پښتون باندې لګېږي خاموشه ناست خیبر پښتونخوا دی هغه ته موږ خواست کوو چې وروره موږ ستا دوستان یو ته د دښمنانو پخوا د خپلو خبرو روخ ور واړوه چې کوم ګرد کام یې سوځلی دی ګرد قبیل یې سوځلی دی ستا پلار په خپله حجره کې نو سو جنګ کښېنستلی ایم کی ایم والا پیغور و ګرد پښتانه کام ته په خپله حجره کې محفوظه نه دی نو 90 لرې دې راستې موږ د دوی حفاظت کوو مولانا فضل الرحمن صاحب ته موږ وایو چې ته مهرباني وکړه موږ خو ستا ملګري یو د ازادي مارچ حمایت کوو ته ولې د منجلس مخبر ته د پښتانه پخوا راړې ولې د هغه تورمخو پخوا نه وراړې چې د ګرد پښتانه کام کورونه ورونړول ورونه ورونړول پیغلانې سیستر یې پورته کړلې چې زه د طالبانو پسې ځمه زه په دهشتګردانو پسې ځمه د څو طالبان ونیول څو دهشتګردان یې ونیوله ما په هندوستان بدنامه کې هیڅ ته د هندوستان ایجنټې د هندوستان ته ته څلېرېش ګنټې په مرکو ناستې یې خواستې یې ورته کوې د هغو سره راداریان یې خلاصوې کرتارپور راداري دې ورسره خلاصه کړله اتړونه دې ورسره کوله که د ملایانو که د اسرایلو ټولو د هندوانو ټیکې ورسره وولل ولې څوک مخ نه وراړې دا خو اوس خبرې نه دي اوس ته یو یو منټ خبره موږ له په میډیا را رسېږي ولې زموږ د بې اتفاقۍ زموږ د بې اتحادۍ سبب د غټې پالچانې جوړېږي ولې دې د خپل ورکر مخ نه وراړې په دې وطن کې خو د جمعیت ورکر پراته دي دا وطن چې و راغی په دې کې خو د عوامي نېشنل پارټي ورکر پراته دي په دې کې د پښتونخوا ملي عوامي پارټي ورکر پراته دي په دې کې خو ټول پښتون افغان قوم پروت دی ګرد وایا چې موږ افغانان یو موږ پلرونه افغانانو موږ د افغان سره راغلي یو لیکن چې کوم څوک زورور دی د پښتون کور خرابوي د پښتون وکور ته اور وراچي پښتون در په در کوي پښتون ټکټ کور کوي ولی د خپل توپو خوله دا غو په خوا نه وراړوي دا اوس ازادي مارچ کې مکمله پښتانه پاتې سلو سندي دوکا ورکله پنجابي دوکا ورکله یو څو بلوڅان ور سره پاتې سلو نور ګرځل او ګرځېدل نه پر میدان څوک پاتې سلو بیا چې د دوم پلان شروع کی ستا سره په دوم پلان کې پنجابۍ چیرې ودرېدی ستا سره په دویم پلان کې سندۍ چیرې ودرېدی دغه خوار پښتانه در سره ولاړ ولو پای چې موږ منظور پښتون په بده خوله نه کویات ګیله لرو موږ د عوامي نېشنل پارټي څه ګیله لرو موږ د مولانا فضل الرحمن جمعیت علما اسلام څه ګیله لرو موږ ستا قوم یو ستا قبیل یو خود پنځه اجزان به په نېشنل پارټي کې یو پنځه به په جمعیت علما اسلام کې یو پنځه به په پښتونخوا ملي عوام پارټي کې یو پنځه به بیا اوس د ډېره دوکه د ډېره درد د ډېرې لاپرواهي د ډېرې غفلت ته څه به راپورته شوي په پښتون تحفظ مومنټ کې به درېدلی یو پښتون تحفظ مومنټ کومه د غیر آئینی خبره کړې ده پښتون تحفظ مومنټ کومه غیر قانوني خبره کړې ده د آئین خبره کوي د قانون خبره کوي د عدالت خبره کوي چې راشي تی مرکا وگان سی منظور پشتون زدر لراول لما تی مرکا وگان سی راسی دا دایاز خلق سرک شیلی خبر اون سر وکی منظور پشتون با زدر لراول لما چه تا سامن سر جوڑا کل زب ستافر لار بین منظور پشتون هم لار سی زب هم لار سی گرد کام هم لار سی گرد کبیل هم لار سی راسی اول خطی اتفاق سر جوڑ که خدای تو گوری قرآن تو گوری دا دی گرد کام تبایی روانه دا دی گرد کام بربادی روانه دا ار او راز په وطن کې چاپی دي د شپې شدي په بغار دي ځوانه پورته کیږي زموږ ګرد کام سترګې پر لاس باندې ورته نیولې دي ورته ګوري مال نه دورې دي لاس لاس راځلې چې ورور ته څه کوي وژنې دي څوک می وژنې ولې می وژنې پر چه چې می وژنې زه تخکار یم زه دهشتګرد یم زه د یو چا سره میلاو یم یو ثبوت راوړې پر ما باندې ما پانڅه کوي منظور پښتون لره یو ثبوت راوړې منظور پښتون پانڅه کوي
یو څوک زما کور نه لري یو څوک زما خور تشته یو څوک زما ورور تشته یو څوک زما کام ذلیل کوي در روزګار و پر دروي زه به ږغ نه لرم زه به ځان څه کوڼ شیطان جوړوم زه به ځان څه ګونګی شیطان جوړوم زه به ځان څه ړوند شیطان جوړوم بیا به زه مسلمان یم که زه ګایدلم ما څه لیدله ما یې څه اورېدله بیا به نو زه کافر یم ډېره خرابه منصوبه بندي روانه ده په پاکستان کې عدالت دا ټیم کمزورې دی په پاکستان کې دا ټیم پارلیمان کمزورې دی په پاکستان کې دا ټیم سینټ کمزورې دی آئین نشته غیر آئینی غیر قانونی د پاکستان پوج او د پاکستان ایسای او ادارو د ډنډې په زور باندې کار روان کړی دی ټول پر سترګو لاس نیولی دی یو دا خو نوم نه سي اخیستلی او په منظور پښتون پسې مې خولې وازې کړي دي منظور پښتون نه پرېږدي ولې منظور پښتون حق وایي پر میدان وایي په ډاګه وایي کله به موږ راپورته کېږو کله به موږ دا کام راپورته کړو نن راغلی دی زما پر پښې دله پر وکښلې څوک یې پر شابې وولی سي نو چې دا نه دی بیا به دی راځي د دې کام د دې قبیل د دې وطن هر قبیل هر ضرورت به پره کوي ما ته روزګار نه راکوي ما ته بجلی نه راکوي ما ته اوبه نه راکوي ما ته ژوند زندګي ته مې نه پرېږدي ما زه به څه کوم تار دې راباندې را دا ربا ورپوم ځکه پاخوا پاته ما ته کال سل کال بنځه زر کال دا تار نه ولو دلته هېڅ تخریبکاري نه وې هېڅ دهشتګردي نه وې دلته هېڅ شی نه ولو لیکن تا چې خپل مقاصد خپل غرض دې پکې ځایوې نو پر ما باندې تار راګرځې ما تړې مې دلته این ال سي راته جوړې بیا به پر دروازه باندې زه په لین کې ولاړ یم بیا به زما مریض زیارت ته به نسم تللی خپل د کرتاپور هندوان راکلی سي بغیر ویزې راکلی سي بغیر راداري راکلی سي بغیر شناخت کارت راکلی سي شناخت کارت پاسپورټ هر شی لرم یو شی مې نه پرېږدي خدای ومنه قرآن ومنه رسول ومنه اپښتونه اپښتونه و تا ته ولاړ ده که ته راپورته سولې د دنیا د سر یو طاقت نشته دلته ما ته ګوره چې وما او پښتانه و عزت ته به په بې عزتي ګوري نن ما ته دشمن په بې عزتي نه ګوري او ما ته د پښتون ناپروایي په بې عزتي ګوري او ما ته د پښتون خودګرځي او ما ته د پښتون خپل ځان خرڅول ما ته به ولمه ور دا وطن یو افسر پیغور راکړي ول ستا خلک بې ایمانه دي ستا خلک خرڅ شوي دي ترې چا څه ګیله کوې ما نه موږ د وطن خلک نه دي خرڅ شوي دا خلکو مجبوره کړي دي کاروبار یې په لاس کې ځینې اخیستی دي ژوند یې په لاس کې ځینې اخیستی زندګي یې په لاس کې ځینې اخیستی ده د عزتدار خلکو کره د شپې راوښتي دي د عزت شملور خلک یې بې عزته کړي دي شملور خلک یې پر دا ځایو ویشتلي دي وژلي دي زما خلک یې دباو کړي دي ټکټ پورې کړي دي در په درې کړي دي د وامه څه یو غږ نشي کولی د هېچا پر خپل کام بده نه ده پېرزو د هېچا پر خپل وطن بده نه ده پېرزو پر خپلو بچیانو بده نه ده پېرزو عجزانو خواستو وټول کام ته کوو وټول قبیل ته کوو مر نه ان ال سی منو مر نه دا د دې دا سوال در کراچی پورې چینو نه منو نه موږ رشوت خوري منو یو چین ما ته دا را ثابته کړي چې ما پر دا لار باندې دا دهشتګرد ونیوي دا تخریب کار مې ونیوي د رشوت اډې کړي دي هر یو انسان کوټې لر هر چین باندې ما څه شناخت کارت نه را سره سلفي نه کوم ورولک کمې لک دا چینو والا څو کسان نیولی دي څو کسان راوستلی دي په جیلو کې اچول خپل کاروبار یې پرې سټارټ کړی دي په دواړو لاسو مې لوټي د هرې خواسته مې لوټي دلته یې د پلوسه نورې بلاوې جوړې کړي دي پر مخانو یې نور شاور لګولي دي شناخته پلوسه نورې بلاوې جوړې کړي دي دلته ګرد کام بېره یي ګرد وطن بېره یي په بېره ژوند نه کېږي په خدای به نامه کوي په خدای که کېږي و خپل وطن و شملورو ته خواست کوو د خپل وطن د کام و سپینژورو ته خواست کوو د خپل وطن و خانانو ته خواست کوو د خپل وطن و ملکانو ته خواست کوو چې عاجزانو اقربانو موږ تاسو سره عاجزانو سره قربانو داسې نه دی داسې نه دی ستا عزت کوي دلته ماته ګوره څوک یې بې عزتي یې بې عزتي
ستا به بیزتی زما خوا بدیږي. راسی سرکشینو چې دا تی ورسره خواږه یاست، موږ هم ورولې ورسره خواږه یو. وطن سره دې بات نه کوي زموږ، دا دونه عمر د وطن سره بات نه روان. هر سړی په خپله خواري پسې روان، په خپله مزدوري پسې روان. بچیانو لره یو شی پیدا کوي، راوړي یې ورکوي یې. نن څه پېښه ده چې نه مې سپین ژوري پرېږدي، نه مې تور ژوري پرېږدي، نه مې ځوان پرېږدي. د شپې د ګاډیانې را تان سره ملاو دي. درواغ وایه منافقه، د هندوستان ته خو ته پر څلورو پروت یې، خواسته یې ورته کوې، زارۍ ورته کوې. یوه پلا دې ډرامه جوړه کړه، تا ول جنګ دی پلانه د بستانه ده. ستا خلک وایي چې وروره په جنګ کې خو تاوان دی، په دې خوا هم پنجابیان مري، په خوا هم پنجابیان مري، په دې خوا هم کشمیریان مري، په خوا هم کشمیریان مري. خو زه دې په کور کې ګرپله مړ کړم، په وطن کې دې ګرپله مړ کړم. ټول تورې چرشې والا، کلاشینکوپو والا، وسلو والا، قاتلان، اغواکاران، د دې ټولو بادار ته یې. نو خپل کام ته خواست کو، خپل وطن ته خواست کو. موږ باید پر له وژاړو، موږ لاس پر له واچوو. دا کشنۍ کشنۍ یلۍ پرېږدوو، دا کشنۍ کشنۍ خیلۍ پرېږدوو، چې کم څوک د کام خدمت کوي، کم څوک د کمیل خدمت کوي، هغه به د مخ روانې. اول به زه لوی سړی نه یم، نه زه و ځان راسي تا وطن وګرځېږو، مرکې به وکړو، یو تاریخ به شروع کړو. را به سو په دا دروازه کې ورته کښېنو، درا ساعته به نه ولاړي. دا هزارګانو په سر خو صحیح دلته ما ته ګوره، هغه هزارګان څلوېښت څلوېښت ورځې نه ولاړېږي چې کښېني. صدر عمر له راځغلي، وزیر اعظم عمر له راځغلي، وزیر اعلی عمر ځغلي، دا نور وزیران عمر ځغلي. هره مطالبه یې ورپوره کوي. که موږ کام لاس پر له واچوئ، موږ قبیل لاس پر له واچوئ، د ده پلار به راځي راته کښېني، به خامخا به راته کښېني. نور وخت مې نه اخم. ملګرو ویډیو په ګروپانو کې شیر کی. اب نر ملا، بادر ملا، ملا بهرام اخوند سے التماس کی جاتی ہے کہ وہ کچھ باتیں اردو میں بھی کریں. ہے آج انسانی حقوق کے عالمی دن پہ میں تمام دنیا کے جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں سے میں پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ آئے، پشتون وطن کا دورہ کرے، خاص کر کے جنوبی وزیرستان کا دورہ کرے، خاص کر کے جنوبی پشتونخوا کا دورہ کرے، اور جو ہمارے راستی ادارے ساتھ ظلم کر رہی ہے، جبر کر رہی ہے، میں بے تاشا ہر روز ہمارے پشتون کام کے بیس بیس، دس دس، پندرہ پندرہ، ہر روز ہماری لاشیں اٹھتی ہیں، ہماری کوئی آواز سننے والی نہیں، کوئی بھی نہیں ہے. ہم کہاں کس کا دروازہ کٹکھٹائے، کہاں عدلیہ نہیں ہے. عدلیہ خود رو رہی ہے، پارلیمان خود رو رہی ہے، غمال ہے، سینٹ خود رو رہا ہے، کوئی آواز نہیں ہے، کوئی نظام نہیں ہے. جو بھی ہمارے ساتھ ہو رہے، غیر آئینی ہو رہے، غیر قانونی، ہمارے ساتھ جو ظلم، جو جبر ہو رہے. ہم جو سلامتی کے رکھوالے اپنے آپ کو بولتے ہیں، جو سلامتی کونسل ہے، ہم اسے آواز دے رہے ہیں کہ خدا را، خدا را، ہماری آواز سنی جائے، ہماری فریاد سنی جائے. ہمارے پشتون قوم کی ایک بہت بڑی تباہی اور ایک بہت بڑی تذلیل ہو رہی ہے، انسانیت کو تباہی ہو رہی ہے، انسانیت کو بربادی ہو رہی ہے. کس کا دروازہ کٹکھٹا ہے، کس سے فریاد سنا ہے؟ آج آج جو بین الاقوامی سطح پہ، بین الاقوامی سطح پہ اپنے آپ کو ان کی تنظیمیں کہتی ہے، انہوں نے بھی آج تک پشتون کا کوئی دروازہ نہیں دیکھا ہے. 45 سال سے پشتون وطن آگ اور خون کا کھیل جاری ہے، کوئی فریاد سننے والا نہیں ہے. ہمیں پوری دنیا میں
एक दहशतगर्द बना के पेश किया गया है। हमारी फरियाद, सारी दुनिया हमें दहशतगर्द की नजर से देख रही है, लेकिन हम दहशतगर्द नहीं है, हम मजलूम है, हम बेचारे लोग हैं, हमें गुलाम बनाया गया है, हमें दर बदर कर दिया गया है, हर रोज हमारे कत्लेआम हो रही है। आज इस टाइम पश्तून एरिया में 10 जगह पे इतिजाज जारी है, इस जुल्म के खिलाफ, इस जुबर के खिलाफ। पूरे के पूरी पाकिस्तान की मीडिया को खामोश किया गया है, पूरी की पूरी मीडिया को खरीद लिया गया है। वो हमारे इन बातों को उल्टा पेश करते हैं, जो बात सबूत के बगैर हो, जो बात बगैर सबूत के करते हैं, उनसे पूछा है कि आप ये जो बातें कर रहे हैं, आप जो ये इल्जामात लगा रहे हैं, आप किन सबूतों के बुनियाद पर इन लोगों पे ये इल्जामात लगा रहे हो? तो हम मजबूर हैं, लाचार हैं, हमारे नौजवान उठ रहे हैं, हमारे कत्लेआम जारी है, हम बहुत परेशान हैं, हमारे बच्चे परेशान हैं, हमारे ख्वातीन परेशान हैं। हम जब सुबह घर से निकलते हैं, सारे घर परेशान होते हैं कि एक पता नहीं शाम को जिंदा वापस लौट आएगा या नहीं आएगा। हमारे बच्चे जब घर से निकलते हैं, हम परेशान होते हैं कि पता नहीं शाम को वापस घर लौट कर आएंगे या नहीं आएंगे। हर रोज हमारे यहाँ जेली बम धमाके होते हैं, हर रोज हमारे यहाँ जेली बम धमाके होते हैं, अगवाकारी होती है, एक बर्बरियत भरी जिंदगी हमारी बना दी गई है। अगर इसमें कोई है फरियाद सुनने वाले, तो हम इंसानी हकूक की तंजीमों से पुरजोर मुतालिबा करते हैं। तमाम पश्तून कौम जो बैन अल-अक़वामी दुनिया में रह रही है, उनसे अपील करते हैं कि आवाज उठाओ, आवाज उठाओ, आप हमारे कौम से पुरजोर मुतालिबा करते हैं कि वो हमारे लिए आवाज बुलंद करे, हमारे लिए आवाज बुलंद करे, बैन अल-अक़वामी सतह पे हमारे लिए आवाज बुलंद करे। हमारी तबाही जारी है, हमारी बर्बादी जारी है, हमारे पूरी कौम को हमारे पूरी कौम किया जा रहा है, हमारे पूरी कौम को काट दिया जा रहा है। कोई परसे हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, गैर आईनी, गैर कानूनी, अदालत कमजोर है, अदालत की कोई नहीं। हम तो एक ऐसे जगह पर बैठे हुए ब्याहम वक्फल काम तख्वास को जारी उर्त को متحد کی ربا اتفاق اتحاد بکو تو تقید دو ابراہیم اللہ سلام اور نسو اجلو والی خپل واسی کاوی مر با دخپل کام دا پارا دخپل وطن دا پارا دا تو تقی واس کو دا تو تقی واس بکو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ومغفراتہ